او پیډ او انوایس پیمنٹ سکسسفل. او डी जी وی سیل او ګیټ کسه ګیټ کوم سره انپیډ انوایسز. صحیح. نو دا مو سره شو، دا مو سره دغه لپاره کیوري شو. اوس راځو موږ دلته څه کوو. دا مو سره صرف د پیډ د لپاره شو کنه، کم ټایم کې چې دا مو سره دې ځای ته راشي. اوس موږ څه کوو دې ځای کې دا وایي موږ سره ټول سو سیل اماونټ دلته کې، مطلب ټول سیل اماونټ چې کوم دی هغه دې ځای کې راشي او بیا ټوټل سیل اماونټ ته. اوس موږ سره سیل پیمنټس هم موږ دلته کې کوو. ټیک ده، هغه موږ راشو دې ځای ته، د دې نه به دا میتھډ را کاپي کړو، هلته به له سیټینګ بیا وکړو. دا میتھډ را واخلې ټول د دې ځای نه، دا الریډي موږ کړی که نه دی بل دغه کې. دې نه مخکته راشو دلته دا پیسټ کړو. صحیح ده. اوس دې سره مخکې بیا څه کول دي، راشئ دا فی الله هغه کې دغه شان که نه، د هغې نه بعد دلته به راشو ټوټل سیل اماونټ، دلته هم راشي ټوټل پیډ اماونټ. ښه دلته کې موږ رالو څه کوو، ټوټل سیل اماونټ به شي موږ سره دلته څونه اماونټ راغلی، دلته موږ سره پیډ اماونټ شي. ټیک ده، څونه پیډ کولی ځکه چې دا موږ سره ډایرکټ بس ټول په ټول کولی. انوایس نمبر موږ سره دلته کې راغلی په 0 باندې دی، دلته کې موږ سره پیمنټ نه یې بلکې دا موږ سره پی آی وی دی که نه، پیډ انوایس. او باقي دلته ایل بی ایل سپلایر دی موږ سره، ایل بی ایل سپلایر نه ایل بی ایل کسټمر به شي دلته ښه. او دا به څه شي، پیمنټ پیډ invoice paid from بس د دې نه موږ سره انوایس شو، د انوایس د دې نه موږ ته پیډ شو. نور ټرانزیکشن نمبر. ښه اوس داسې کار موږ کوو که نه چې دا کوډ چې کوم موږ دلته لګولی دی، دا کوډ موږ راځو دې ځای نه رااخلو ټول واپس. فاینانشل ایئر آی ډي خو مطلب موږ سره بالریډي ځای کې آی تھنک یو پیر دغه شوي که نه، هره پیر ریټریف کېږي نه، هره پیر ریټریف کول نه دي پکار، ون ټایم ریټریف کول پکار دي. نو دې ته موږ راشو، دا به راواخلو دواړه، انسرټ کیوریز، یو کریډټ ته یو ډیبټ ته موږ را کاپي کړو او دې ځای کې به یې موږ د کوم ځای پورې پیډ کړو، پیمنټ کویري د دې ځای پورې بالکل کنټرول وي. صحیح. نو دې کې موږ سره یو فاینانشل ایئر آی ډي ته بله راغلی که نه، دا موږ ختمه کړو، بلکې یو خو نو دا موږ سره نو ون ټایم به موږ فاینانشل ایئر آی ډي ریټریو کوو. دا موږ څو کنټرول ایکس سره دا راواخلې او د فور ایچ نمبر دلته یې کېږدي، دا موږ سره روان دی کې داسې یو شفټ سره. هغې نه بعد موږ سره پیډ انوایس نمبر دی موږ سره، نو انوایس نمبر راغلی، دا موږ سره انوایس نمبر شو. او پیډ انوایس نمبر دا نه دا دی موږ سره پیډ انوایس نمبر، دا شو موږ سره نو پیډ انوایس نمبر به شي دا. او باقي دلته کې چې کوم دی نو دلته موږ سره انوایس نمبر ضرورت دی، دلته انوایس نمبر راوړي. ٹھیک ده، دلته موږ سره څه پکار دي، ښه دا اوس داسې کار دی موږ سره چې دلته به اوس موږ راځو دا بل رااخلو، ښه دا بلې کیورۍ ضرورت شو موږ ته، نو موږ به راشو دا کیوري به م راولي. دا ریموو به سره شوه بله کیوري، دلته کې به اوس موږ څو کسټمر آی ډي وشوه، دلته به صرف پیډ انوایس نمبر راشي او دلته موږ سره څه راشي، دا به زیرو راشي، دې ته ضرورت نشته ځکه چې الریډي بس هر څه زیرو شو، څونه چې بس هماغونه پیډ هم شو. ټیک ده، پیډ اماونټ ویني دې ځای کې الریډي موږ سره ولګېدو، نو دا هم فینش شو. دې نه بعد موږ سره سګېټ
ګیټ که موږ سره all unpaid sales invoices دغه او all payments او all invoice paid successfully payment is visible او دا موږ څه کو دا موږ دلته کې څه کو سیو به کو ها نو دا موږ سره څه شو دا موږ سره دا I think complete شو ټوټل په نظر به کو چې دا کوډ را نه پاتې تقریبا دا موږ سره فینیش شو راځو سیلز کو راغی بیا پیمنٹ اخلو دا کاپی کې دلته کې پیسټ کې لاګین سیل پیمنٹ را به شو دلته سلیکټ ٹھیک ده رائټ می کلیک کو پیمنٹ ته رالم دلته مې سور کو فار ایگزامپل 180 په 180 مې ریسیو کو ټیک ده او بس پیډ مې کو لاړ نو وای صحیح ده راغې نه بعد وسه کومګه سیل کول او دلته کې ورغه یو بل قسم اډ کو دلته کې موږ ګټ کو حمزه نه تبه اډ کو وقار وشي کانټیکټ نمبر وې سمثینګ لایک دیس شي او د موږ سره شي ایریا به شي فار ایگزامپل پېښور شو ایڈرس په موږ سره دا شي موږ سره نور بس دی بس وکم دا به کلوز کول دا کې را بشو دا کس پر واخلو فار ایگزامپل علی باندې سیل کوم ټیبلټ ته بروفین دې کټ موږ سو کړل کې اوس موږ سیل انکم کوو صحیح ده نو سونه کوانټیټي ورکوم فار ایگزامپل زه دلته ورکوم 5 کوانټیټیز ټیک ده ادا مې اډ کوم بل ول ورکوم زه پیناډال مې ورکوم زه 2 کوانټیټي او دا مې اډ کو صحیح او هغه نه بعد مې سو کول ته مې فائنلایز کوم بل سیل ته راځم په چا باندې کوم بل سیل ته راځم دا په وکاس باندې کوم صحیح ده هغه نه بعد زه سیرپ تر راځم سیرپ کې زه بروفین تر راځم بروفین کې زه سیل انکم تر راځم لیکن ته ورکوم څه 3 صحیح ده پر هغه نه بعد چې کوم دام زه فائنلایز کوم دا موږ سره څه شو ترانزیکشن وګوره دلته ولګي دی موږ سره څه شي لکه تاسو راشئ موږ سره سیل آن د باندې سیل آن وکاس باندې هغه پیډ شي موږ سره نه دی سیل پیمنٹ از پینډینګ دلته سیل پیمنٹ ایکسیسیډ هغه برني چې کوم دي دونه پیسې موږ تراله او دا چې موږ کوم ریسیو کول راغله هغه موږ نه لاړې نو ایسټس لاړل ټیک ده موږ سره په پیډ پوزیشنز کې وي کوم چې موږ سره کله بیا موږ مطلب چې د سودا ورکو خرڅو نو موږ نه هغه په بدل کې موږ سیل انکریز کیږي نو دا به سکیږي دا به کریډټ کیږي او د دې په بدل کې به اکاونټ ریسیوبل چې کوم دی هغه زمونږ ډیبټ کیږي نو بیا چې کله موږ د یو کس نه پیسې ریسیو کوو نو دا ایسټ چې کوم دی دا موږ کریډټ کو مطلب اکاونټ ریسیوبل او دا موږ سره د کیش آن هاند په فارم کې راشي نو راځو د دې اوس موږ پیمنٹ ریسیو کوو پیمنٹ ریسینګ سیل پیمنټس تر راځي دی کې راځو د وکاس تر راځم ټیک ده خیر د خو یو دی موږ سره د والی تر راشم علی باندې یو دی راځو لږ ډبل سیل پې کوو سیل پیمنٹ او زه نور غدا خو نه دی راشم د سیل انوایس او دا هم زه کلیک کوم دلته په علي باندې زه بیا به یو بل سیل هم وکړم ټیک ده ټیپ ته به راشم بوفین ته به راشم سیل انکم ټیک ده دلته به زه څو کوم فار ایگزامپل 3 به ورکړم ایډ به کړم او بل یې فاینلایز کړم دا دوه سیلز به د باندې شو اوس هغه نه موږ راځو سیل پیمنٹ ته نو سیل پیمنٹ کې راشي علي سلیکټ کړئ ټیک ده فار ایگزامپل دا دواړه دی به دا دواړه ټ ټایم دا سلیکټ کړئ رائټ کلیک کړئ پیمنٹ یې واخلئ نو آل انوایسز پیډ سکسسفولي اوکې کې په دا ټول موږ سره لاړل صحیح ده ورګه ښه زه لاګ آوټ کوم واپس په لاګین شم ټیک ده دې کې راشه واپس لاګین بشو دې کې دا ټرانزیکشن موږ ریفریش کوم لګولو خو سوري مانه رو دلته یې ګوري دې کې دلته کې موږ سره پیمنٹ ګوره دا موږ سره د پیډ شو دې کې او دې یو موږ سره دا پیډ شو موږ سره پکاره دې بیل دغه شی وي کنه انوایس پیډ از علی انوایس پیډ از علی مطلب دا په یو کې موږ سره ټول دلته کې پیډ شو په یو کې دا نو پکار د موږ بیل کې پکارو دغه د انوایس ځان لري په تاسو د سپیډ کې چې دا او شنو مطلب
دا موږ سره ډیر کېږي نو موږ ویل د کې داسې کار وکړو دلته به لږ شانتې موږ انتظار ورکړو په هر دغه کې صحیح ده کله چې دلته راورسي دلته بیا کار وشي دلته څوک یې ترډم ترډ ډاټ سلیپ که موږ سره د څونه د یو 10 دغه دپاره کم از کم دی کې به څه ناڅه چینج راشي صحیح ده 10 نه بلکې د 100 پورې نو 100 کې موږ سره یو انوایس پیډ کیږي صحیح ملټیپل باندې کیږي هغې نه بعد موږ دلته کې راشو د ټرانزیکشن ټیبل ته ته به زه راشم چېرته ټرانزیکشن ټیبل ته دا دی ټیک ده دې به زه ایډیټ کړم او دنه به زه دا اخرینی ده چې په یو دغه باندې وشو ټیک ده دا دا نه دا تقریبا دا شو تقریبا دا دومره دا به زه دنه ډیلیټ کړم صحیح اور هغې نه بعد به زه راشم دلته کې سیل پیمنټ کسټمر پیمنټ ټیبل ته هم او ایډیټ پې کړم دې کې هم تاسو وګورئ دوه په یو انوایس نمبر باندې شوي دي دا به هم زه راوالم دا به ډیلیټ دې دا او نظر به زه لاړ شم هلته کوډ ته کوډ وګورم چې آیا هلته خو څه ایشو نشته نو فارج کې ویني دا مطلب بدل کېږي دوباره به دې راځي زه به له 100 ګیپ ورکړم نو 100 بعد به دې اوس راځي نو پیډ انوایس نه دی سره ګوره په هر ځای کې بدل به اوس راځي ښه کله مونږ رن کړو زه راځم دا دوباره دلته کې را کوم پیډ کوم د پیمنټ ته رالم دلته کې زه رالم علي ته علي باندې حقه دواړه دوباره دا دي رالم ما دواړه سلیکټ کړل او پیمنټ مې وکړو اوس ګورئ اوس په د هر یو انوایس مونږ سره بدلي چې راشو مونږه دا څه مونږ سره بیا سیم راغو څه ګورو دا مسله بیا دغه نه ده مونږ سره ته به ایگزیکیوټ کوم ته به مونږه کو ایگزیکیوټ دا دواړه رال دا دواړه ختم کی او دا غینه بعد دلته ټرانزیکشن ته مونږ راشو پر ایگزیکیوټ کې او راشه دا پدې دا شو او دا څلور دا ختم کی صحیح راځو دې ځای ته یو پیرا بخیر دا مونږ دلته کې بریک ورلګو چک پې کوو بلکې دا ماله د 1 سیکنډ په حساب سره یو پیډ کول پکار دی زه به 1 سیکنډ ولګوم دې ځای کې نو بیا به صحیح دا به زه لاګین کوم او دلته کې بیا به پیډ کوم علي دا به شم دې ځای ته پیمنټ به سکسیډ کوم ګوره اوس مونږ سره پیډي بیا نه بعد به راشم واپس دې ټرانزیکشن ته ټرانزیکشن ویني اوس یو په یو کې وشو او بل مونږ سره په بل نمبر کې وشو نو دا مونږ سره ګورو یو په دا مونږ سره په 1 سیکنډ کې وشو دا بل پسې په بل سیکنډ کې وشو ټیک ته یو شان سیکنډونو کې دا نه دي را روان صحیح ده دا مونږ سره چینج کیږي اوس مونږ څه چل کوو دلته کې دا ویني دا دوه مونږ سره په یو دغه کې شوي دي ویني دواړه ځای پیډ شوي دي او په یو کې مونږ سره راغلي څنګه چې دا راغلي ټیک ده دا مونږ سره دې طریقه نو لاړ به شو دا عمده سلیپ نه دی دا مونږ دغه کې هم ولګو په پرچیز پیمنټ کې هم وار لوپ لګېدلی دلته راشه دې ځای کې مو لګوئ صحیح ده نو 1 سیکنډ په حساب سره یو انټري مونږ سره کېږي ښه اوس د دې نه بعد مونږ څه کوو دا مونږ سره څه شو پر سیل پیمنټ مونږ سره په دې ټوټوریز کې اینډ شو انشاءالله نیکسٹ کلاس کې مونږ راځو او جرنل پیمنټ وکړو